عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث معاذا إلى اليمن فقال اتقي دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. ذي حديث تعلقهم داغ مخکنی حدیث سره ده چې سیدنا معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ کله رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یمن ته لیږو ناغه ته یې خاص تاکیدی خبرې کړې وې. اولته مونږ ویلو چې رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با کم سړی کمې علاقې ته لیږو ماغتب سخاص تاکیدی خبر دے دا پار کولے چر دین پبارے کے نفرت خور نشی او خلق صحیح دلیل پبنیاد وانے دین تراش چاس رضیاتے انشی. دائے حدیث ابتدا کے دا وچے انکا تقدمو علا قوم اہل کتاب دام دائے خلق و ذکر دیکھ خدے کے دبل سز نہ منی کئی پاگے تیر حدیث کے خدے نہ منی کڑو چکلت زکاة اخلی نہ دس سر مال بنا گونڈے دخل کو نہ درمیانی مال دخل کو نہ گونڈ کا زکاة کے دیر ادنا بم نہیں دیر اعلا بم نہیں. بیا کلا کلا پا معاشرہ کے بعض خلقی مظلومی ظلم کی گیا غی سرا تو ڈیر خدا سی چپائی وان خپلوان ظلم گئی لکہ خاون خزبان ظلم گئی خو باز خزم پا خاوندان ظلم گئی انہیں دا یو طرف نہ نئی چی سڑے دا ہوئی چی ہر وقت سڑے ظلم گئی یادا ہوئی چی ہر وقت خز ظلم گئی بعض خلق ظلم کئی ظلم زیادتی تو ویخ یو حق انہیں کی گیا یو حق اخلی غواری اگا کل پردے مال پا زبردستے و اخلی کل رشوت کی اخلی کل سودونہ کئی ناٹول ظلمونہ دی کلاسی یو سڑے وٹے کئی روٹے کئی زمانگ دخل کو خیال لائے چی او سڑے زور اوری نو گندگار سو کولیشی داغے اختیار دے بے شک لیکن یو روز ترے چی داغے روز بانے واللہ تپوس کئی داغے دا مسلمانانو معاشرے کے خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا فرمان دے چی تا امدادو کا دخپل رور کدے ظالمی او کدے مظلومی یعنی کہ ظلم کئی نہ ہم امدادو کا او کہ پد ظلم کولی شی نہ ام امدادو کا. صحابہ اکرام تپوس کہ یا رسول اللہ پچاچ ظلم کولی شی نہ بے ہمانگ پوئی گو لاس بور لمنی کو ظلم نہ بے بچ کو اصل ایخ خود ظالم چے امداد کو نو دیکھو مطلب دارے چے دیوا پاگے مظلوم نور ظلم کئی ناغا فرمائی دا ظالم امداد دارے چا دے دا ظلم دا کولونا منے کے ظلم کئی یو سڑے نا منے کی دا مکوہ تو دا ظالم سر امداد دے تنی دا مطلب نہیں چی یو سڑے لگیا دے ابل وی او تا دا غی امداد کے نتی اور سروم ہوئے تا دے دا غی نمنے کا زمون خلق دا ظالم امداد کی خوابل شانتے کئی یہ ندا سوک نہ کی چاغت پیغور ور کی جتلوے سڑے زان شرمولے یا مالدار اسلحہ در سر دا بدماشی رئے خدا مطلب نہیں چتا دا خلق دا سر مالکی بلکہ آ خلق چاغت ظلم کی او اجتماعی ظلم کی مرے اسلام خو حکم دارے چا داغ خلاف دا جہاد اگلیش جہاد اصل کے دا فتنے دا رفقول دا پاریخ پا علاقہ کی یو بدمائشی نو خلق با
داغه نه خبر راوړی تاله چې دومره پیسې غواړي نو دی ما خبر ورسېږ څلی رسې خو خلک پہ خبر کا ټول قوم داغه خلاف ودرېږي یو کس بس وکړی شي کم ځای کې چې د اتفاق ضرورت نال ته خلک نه متفق کیږي تو ظالم خلاف متفق کېدل پکار دی د دې لپاره چې هغه پچا ظلم ونه کړی شي نو مظالم خو یو دغه دي بل ظلمونه دا دي عمومي طور قرآن مجید چې د کوې معاشرې د عربو نقشه راښکلې ده په سورة النساء کې یا په نورو سورتونو کې نئے کې به خلقو یتیم سره ظلم کو یتیم هغه ماشومی چې د هغه پلار مړ شوي او دی نابالغ وي هغه ته یتیم وایي زمونږ خلک خاندي دی پورې وی زم یتیمې وا لوی سړی وایي حج به کړي څنګه یتیمې زما پلار مړ دی تر دین استلاله دی پورې خندا کول کفر دی چا پلار چې مړي هغه ته یتیم نه وایي یو داسې ماشوم چې د هغه پلار مړ دی نابالغ هغه ته به یتیم وایي شریعت اصطلاح ده لیکن زمون خلق دې طرف ته توجه نه ورکوي دې به دې پورې مذاق کوي چې زم یتیم یم او زما پلار مړ دی زما مور مړه ده دا مسلمانې خبرې نه دي یتیم بالغ سړی ته نه وایي نابالغ زنانا یا نابالغ الک کله چې دې پلار مړ شي او دې نابالغ دا یتیمانان دي دا بے اثری دي یتیم باندې بے اثری نو عربو با دی سره مختلف ظلمونه کول کله خو به دا کول چې د هغې مال به په ظلم اغستو دا خو عام دی اوس هم عام دی د یتیم مال ظلمن اخلي قرآن پای پابندی لګولې ده چې ان الذین یاکلون اموال الیتامی ظلمن فانما یاکلون فی بطونهم نارا وسیصلون سعیرا کم خلق چې یتیمانانو مال ظلمن خوري حقی نگی یا اخری نو داخل اصل کې پخپل و خیٹو کی وہ رچائی یتیم مال خوڑل تا گناہ دیکھ بعد خلق و بعد یتیم مال اغسر شریک چلو زکر یو معشوم دے پکور که یادو معشومان دین عقید خجدہ نشی پخولے اسے کلب ہے اگر یو کس یادو کس اولا پخو لڑوڑے یا بل سشے نخپل بے کم خرچ کولا و داگی اگر بیڑی را خرچ کولا قرآن مجید پاغیم پابندی لگو لیدا وَلَا تَعْكُلُوهَا اِسْرَافًا وَبِدَارًا يَكْبَرُوهُ کتاسو دا یتیم مال داغی اڑو داغی خوراک داغی خشاک زان سر شریک ہوئے نبیا خیال ساتھ ہے گورے پا تلوار تلوار مخ رہے چدی بلویش نبیا ویزمونگ نواری قرآن لگو زوگو تے نواری گا ننم قرآن لگو زوگو تے نواری ہرا مسئلت تا پوست چیو کہ نو کتاب کی لگ لیو قرآن خلق ته کتاب نخ کاری دا د ظلم قسمونه دی یتیم هغه سره ډیر ظلم کیږي نو قرآن په ای باندې خصوصا حکم دی چې اما الیتیم فلا تقهر و اما السائل فلا تنهر و اما بنعمت ربک فحدث یتیم بزور ہے نا مسلمانان نن یتیمانو سره څه کوي سمرا زورل سمرا داغی مال خوڑل سمرا پاغی ظلمونه کول لوی لوی خلق بزان توی دا حس سڑے نه دے دا قرآن دا حکم خلاف چگی دا اس نه دے حیچ دے او دا اللہ نا فرمان دے یو بنی آدم چی دا اللہ نا فرمان شی ننو رغس غوری دا اگر دا دوزخی کی دو دا پارا دا کافی دا چی اگر دا اللہ حکم شاہ دا غرزو لے دے اس خلق قرآن و حدیث پری دے اوزان کسے ہو گئی تیرا خلق و مزاج جوڑ شے رکھ تو دے جنجٹ نہ رو دے قرآن شریف سدکے قرآن مجید سدکے خپلو عالمان نزدکے اغیبان عقید ہو ساتے پا اغیبان عمل ہو گئی قباد خلق بدا سے اوچے اغیبا یو یتیم خد اسرا نکاح کاؤ اور پدے وجہ بانے بے کاؤ چرے دے سوکشترے ناو مال دولت تیرے نو مال دولت بمراتا ملوشی ہو دا خضا بمراتا ملوشی قرآن پا غیم پابندی لگو لگ کتاسو یرے گئے چین صاحب اونک لیش یتیمانانو خود سر
نابالغ دا تو سره نکاح کې او په دې یریږي چې زه به ورسره انصاف ونه کړی شم. نو بیا نورې ښځې ځان له وګورې که دا ضروري خو نه ده چې ته خامخا یتیمې ته ناست دی. فن کې ما تاولکم من نساء مثنا وثلاث وربع. که یریږي تاسو د ظلم نه نو بیا نورو ښځو سره یو دوه دوه درې درې یا سلور سلور نکاحونه وکړي. دا هغې زمانه کې د ظلم اندازونه وو. اوس خو بے شمیره طریقې دي ظلم کېږي، خپل اولاد سره ظلم کېږي، کله کله بالغ اولاد خپل پلار مور سره ظلم شروع کی، لار کوڅه کې ظلمونه شروع شي، کله حکومت ظلمونه شروع کی، پولیس ظلم شروع کی، کله استادان مظالم کوي. دا حدیث خپل مخې ته کېږده. مونږ وایو قرآن او حدیث دا شقیق دی، دا د یو ځای نه راوتی دي. قرآن چې دا کم ځای نه راغلی دی د الله د طرفه، احادیث هم د هغې طرف نه راغلی. دا جدا ده چې احادیث هغې کې چونکې انسانی لاس ډیر داخل دی نو حدیث په خپل وجود کې سند ته محتاج ده. مدا الله شان دی، دا هغه دی کې حکمتونه دي. تو دی وجه نه بعض احادیث کمزوری راشي ځکه چې دا هغې روڑون کی کمزوری. دا حدیث خو کرا ایسا ہی ہے نو حدیث دیکھ. اتقی دعوت المظلوم، زان بچ ساتا او یری گا دعوت المظلوم، دا مظلوم دا خیرون. دا مظلوم یواز انسان نشی گرے، دا مظلوم زناورم گرش. سب من خلق زناور وانیم ظلمون اگر یو ساروے دے بیل فرد آگا زیاد زیاد پیزر دڑے اوڑی ہوتا پہ لس منا جو لے دیکھ بس گئی دے سن. احادیثو کې دې باب کې مشتري خبرې یو اوخ راغله رسول الله صلی الله علیه وسلم بارتله او ناغه رسول الله صلی الله علیه وسلم خو کې سر کې هوت. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله خو دل چې څه وایي ماته ناغه ویل مالک څوک دې دی چې راغې. ناغه وی دی اوخ ماته شکایت وکړو چې ته دل خوراک پوره نه ورکې او د اوس نه سیوا بار بدوانه چې زموږ رسول الله صلی الله علیه وسلم چاگا زناور بانے ہم ظلم نہ برداشت کئی. دلتا وہ دا اٹول قوم لے رہے جیوہ دیکھ یہ خرول ہے پوزی چی کمی پا معشوم والی کی پریگلی لا سوک پریگئی تاجر در غیر مسلم و خرولی چلا گئی سپیما پریدا دا مسلمانان کئی دا اٹول جنتیان دیکھ ادا اولی کئی دا دیر پارا کئی چی بوچ پیڈیر شی گنا تو دے بس صاحب یا پاسان آخلی مونگ تو گناہ نشت رہے دکھا چھو مونگ تو دین ننے معلوم دا ٹولے فیدے پا دین کی دیکھ دین چکل سڑی تا نہیں معلوم دا کس میں حرکتو نہ گئی مسلمانی آغای آوازے دا سو مسلات دا پابندے نم نہ دیکھ آغا دارے چھو دا انسانان و حقونا آغا ورکول پکار دی دا زناور و حقونا ورکول پکار دی مظالم و نا چھ سنگ انسانان بچ کے نو نور سزنو ہم بچ کے ظلم دا کپا انسان باندی او کدا پا مخلوق باندی دا ظلم دیکھ او گناہ دیکھ. بعد دا سی بعد خلق عرض ہے کہ خپل عقل داخلی دا مجھے مچے مڑی کو کنا دا سنگ چل لے ویخو اذیتناک چیز دے گا اذیتناک چیز بارے کے خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حکم دے دا موزی دے موزی سے لرے گی خلق دا فطری مسئل رہا لکه یو سړی دی هغه مار نه مړ گئی نو چل به وشي چل به دا وشي د ټوله علاقه به د ماران نه ډکه شي دی به څنګه ژوندی دی. اذیتناک سیز د هغې حفاظت نه وي پکار الرکول پکار. دلته کې مظلوم هغه مراد دی چې هغه سره انسانان ظلم کوي حق یې نشته رهو ظلم کوي. اتقی دعوت المظلوم کله کله غږونه کوي. ډېرې تجربه زموږ شتره زموږ په دې خپل کلي کې شته چې هغې یو غریب سړی راګیر کړی دی او داسې والی دی او داسې ټکولې چونکولې لکه د سپي غوندې نو دوه ورځې پس د هغه زوی یې تسه لاندې شوی دی. خلک دې ته نه ګوري ظلم نه کوي. خلک په چا باندې په ظالم ظلم نه کوي په بل چا هم ظلم نه کوي.
او دی وجہ دا چې دی پسې کم ټوکړه دا هغه ټوکړه بتاو یری دا هغه وجہ دا چې فین نہ لیس بینها وبین الله حجاب مظلوم دا هغه دعا نه دا هغه خیرو نه ځان ساته زګا چې دا مظلوم په خیرو کې او دا الله په مینس کې پرده نشته وره د بل چا دعاګانو کې خیرو کې او پرده ای او چې مظلوم آ هوکه کنه معاملہ ډیره خراب شي نه دے کے خیرو کی او کو نه کی خزله چې درد من شنو فوراً د عرش نه حکم نافذ شي وي دا وصیت یې چا ته کو ته صحابی ته کو صحابی ظلم نه کوي خدا معلومی کی دا چې دغه علاقو کې مظالم وو هر آغا خلق هر آغا علاقہ چاہے کہ دا اللہ دے کتاب دعوت نہیں دین نہیں ہلتا مظالم ڈیری خلق و تداغی حقوں نے ملاوی یمن کے تاول اصطلاح حدیث کے مخ کے چدا اہل کتاب ہو اہل کتاب آغا ناقص خلق دے چی کتاب و سرشتہ دے لیکن یا پہ علم نلریو کہ علم اشتن عمل بھی نگئی پتہ شان معاشروں کے تخپل حق دا پارسو کواز نشی پورتا کولے او پدغا شان علاقو کی ظلم نڈیری پدے وجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اغت خبر گئی چتبا دا مظالم و خاتمہ کے تو حکومت پکارنو کے یو بنیادی کار داوم دے چاہ با ظلم ختم ایخ ظلم بگئی نا زمان حکومتو نا ہر حکومت چرا جی ناغا پدے نا پوئی ایخ چا کم کم زائے کہ ظلم کی گی کم غریب سر ظلم کی گی کم احکام ظلم کی دے عوام باندھے سم رکھ لگے ظلم نہ دی دے بجلی بل تو گو رکھ کم زیادہ رسیا تو دکانداران ظلم تو گو رکھ اباد عجیب باشر آئی گرے ساتھ لی اپا دکان میں لکھ لی کہ خریدا ہوا مال واپس نہیں ہوگا اسلام نے اسلام خدا وہی تا تھا کہ تائے او مال واغست کوڑتا دے اوڑو اخوق دینے شو واپس کو لی دا سے احادیث و مشترے چکہ یو سڑے دا گاک نا دا آقا غسیز واپس واخلی او پتندی کی گن جرانشی نا اللہ ودا سڑے جنت تبوزی مدار چاہ خیال دا دے کہ آقا دکاندار دے کہ آقا دا سکول استاد دے کہ آقا وی سی دے اوکا پرنسپل دے اوکا آقا ار سوک دے دا آقا خیال دے جزو واکدار ہیں بس او چھے ما چاہ سر سوکلل دا بھی ٹکو کلل آقا لہتا نہیں گارا چی گلے ورتا ہو کہ جدے کہ دا شے غلط تے نہیں بل دے والا دا حکومت ذمہ داری دا چدا مظالم ختم کی دا ہونا چے سڑے پیسے ور کے یو دو نمبر سیز دے ور کے بیا خلق تو بل دے والے بل دے والے دا مظالم عوام ہم کئی دا حکومت تو نم کئی باید چے سڑے دا کوشش ہوگی چے مظالم نہ کئی او سوک ظالم ظلم کولو تو ہم پریگ نہ دیکھ حدیث خود دے ختم شو پون مونگا یو خبر زمنن کڑی وا چه سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کل رائش دنیا تا نسنگ برازی آ صحیح بخاری حدیث تے چه سیدنا عیسیٰ علیہ السلام برا کجی کی پتا سکے حکمن عدلن اب حاکمی فیصلے باغ کے عیسیٰ علیہ السلام چه کم زمانے کے رازی نو پاگ زمانے کی وا در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پنم باندے یو سڑے اللہ پیدا کری اگر تو مہدی ہوئی مہدی نہ دے مہدی مہدی منے اگر سوک چے اللہ اگر تو ہدایت کری اگر مہدی چراشی داغ نمبا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دو والد سے داغ دا پلار نمبا دا نبی کریم وسلم دو والد سے پشان دی اور داغ دا مور نمبا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا مور پشان دی داشتا احادیث ہوگی دا اگر تصور نہ دے کم جدی شیعگان دے دا جدا تصور تے دا با یو راضی او دا سیدنا عیسیٰ علیہ السلام لگ بگ بدے پیدا کی او جی کلے عیسیٰ علیہ السلام راشی نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا مونس ٹیم بھئی خلق بے پیجنی چی عیسیٰ علیہ السلام دے نو خلق بے مخ کی مانزت آنا بوئی جنا ستاسو کے امام دے مونس باغ کئی مہدی با مونس کئی عیسیٰ علیہ السلام باغ پسی مونس کئی دادا مرتبے کم والے نہ دیکھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابوبکر صدیق پسی منظور نہ نکلے سیدنا بلال پسی نہ نکلے
دا اصل کې د دې امت هغه فوقیت او مرتبه ده چې الله رب العزت یې ښیي چې عیسی علیه السلام به هم د پسې مونځ کوي. حدیث کې لپاره دوه الفاظ راځي، دی به حکمی او دی به عادل، فیصله به ددی فیصلې به کوي سیدنا عیسی علیه السلام، نور مونځ وغیرہ دا کار به د مهدی تر دې چې دجال به مړ کړی شي. دا شته حدیث وکړي نو ما ویلو پورنی شارتن چې والے خلق دا وی چې عیسی علیه السلام راشي ناغه د امام ابو حنیفه رحم الله په مذهب برواني دا منګولی دا دروغ دی. اگر پہ لگئی خلق عیسیٰ علیہ السلام چرازی اب امتی ہو نہیں، نبوت پیغمبری چی کم دا دا اللہ چی چالور کی بیت اخ لینا پدی وجہ پیغمبر پقور کم نبی دے اور چی جواندے دنوم نبی دے مرتبہ نہ دا کم شوئے، چونکہ اللہ دا مخ کے انبیاء علیہ السلام نے لوز اغستے ہو چی تاسوبہ زماد آخری پیغمبر نصرت امداد کوئے عیسیٰ علیہ السلام راضی دیر پارا چی اغد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا دین نصرت احمداد ہوگی دا اغد چا اتباع سرکار نشتا دیکھ اس کو عجیبہ دور دے خلق خپل کامنٹس لکی گا نا تو اعتراض کئی خلق چی فلانی کتاب کی لکلی دیکھ دا مگم اخ کرا خبریں نا دیکھو الپکار چی فلانی کتاب کی لکلی دیکھ مسرا کتاب گونا مشتا الحمدللہ پا کتاب پوئی گو مخ یو کس پکے وے لی چھ در مختار کتاب دے پائے کی لکھی لی دی چھے و دے ما و نفا فرمان برداری در مختار یو کتاب دے بے شک دا غیر دو شرحی دی پر دنیا کے یو دے امام تحتاوی شرح یو دا ابن عابدین شامی شرح دا دا چنے رد المختار دا در مختار شرح دا در مختار کے جدا خبر کم لکھ دا آیا دا صحیح دا دی کتاب کے دا ابتدا کے بالکل لکھی دو سلو اختم اور در سلو اختم صفحے چ دے عالم کا مدا خبر لکھے دا چی عیسیٰ علیہ السلام راشی ناغبا دو سید امام حنیفہ رحمہ اللہ پا مذہب روانی دے وی لیکن لا دلیل فی ذالکا علی ان نبی اللہ عیسیٰ علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام یحکمو بمذہب ابی حنیفہ. دیکھ اس دا سے دلیل نشتا پدے دلیل نشتہ پدے خبر چہرہ شکے دے اتباع ہو دے آگے زمانے کے عالمان خو موجود دی وین کال علماء موجودی نفی زمانے فلا بد لہو من دلیل تا دلیل غوری چھو سلید آوی چھ عیسیٰ علیہ السلام راشی ادفلانی اتباع بکی او داغت تقلید بگی دا دلیل غوری بیاوی ولہذا قال الحافظ السیوطی فی رسالت سماہا الاعلام ما حاصلہو حافظ سیوطی پخپلی اور رسالہ کی لکلی دی چھے علام دا غینم دے اگر دا لکلی چھے انما یقال انہ یحکم بمذہب من المذاہب الاربعۃ باطل لا اصل له. کم خلق چھے داوی چھے اگر آشی نا پر سلور مذہبون کے پیو پسیزی نا دیوی دا خبر باطل لا دروغ جن دا بالکل بے اصل دا سنگ خلق دے وکیف یزن بنبی انہ یقلد مجتہدن دا سنگ ممکن دا دا سنگ یو سڑی گمان کئی چیو نبی با یو عام سڑی پسی زی تو بہت مردبہ خلق نبی جنی نبی دا عام انسان اتباع نشی کولے مجتہد پسی نشی تلے انہو یقل دو مجتہدن معن المجتہدہ من احاد حاضر الامہ لا جوز لہو التقلید وینما یحکم بالاجتہاد اگبا فیصل کی پہ اجتہاد واندے او بما کان یعلمہ قبل من شریعتنا بالوحی یادابی چی اللہ باغتا دخپل طرف نوحی کی زمان دا شریعت مطابق دا شامی رحمہ اللہ پر دا عبارت لگا رہے مجھے چیسا خبر رکھو ہے بے بنیاد ہے نہیں خلق چی خبر رکھے بے بنیاد ہے رضا لگے او کذل گمخ کے لڑشم نو قرآن نہ سوالی میں گی قرآن نہ معلومی گی دی عیسیٰ علیہ السلام پر بارکے چکل اللہ غور کو سیدہ مریم لو نارے کس الفاظ ولو یعلمہ الکتاب والحکمت والتوراۃ والانجیل اللہ و تعلیم ورکی دلا دا کتاب او دا حکمت او دا تورات او دا انجیل سوک و تعلیم ورکی اللہ دے بکواس تا ضرورت نشتا رے دا نبی شان کے خلق گستاخے نہ کری دا گستاخی دا
نبی انبیاء علیہ السلام دادا اللہ نزدک لگئی دادا انسانان نزدک لگئی داغا وجہ وچی پا مکہ مکرمہ کی یو لوارو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باغا سر ناس پاستو خواہ نیک سڑے ہو لوار دے ترکان دے چمیار دے خبرگار ہوگی وچی نیک سڑے دے بس ٹک دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باغا سر ناس پاستو مشرکینو پا گئے ترازو کو چی دے پیغمبرتا دا قرآن دا لوار خیخ قرآن دغه دې سخت تردید کړی دا سو آیا تاسو دا دروغ وی دا خلک او دغه وجه دا خودلې دا چې لسان الذی یلحدون الیه اعجمی هغه کم سړی چې نسبت کیه خو اعجمی دی عربی نه دی او قرآن خو عربی مبین کړی دا قسم گستاخی نه دی پکار د امام ابو حنیفه رحمه الله د امام شافعی رحمه الله د امام احمد رحمه الله د امام مالک رحمه الله داغی مرتبہ کسی اختلاف نشتا اڑے الوے خلق دے لیکن نہ پیغمبران نے دی دا سمر ظلم دے چا سڑے مراتب دا خلق گڑ بڑی پیغمبر لے گی ناغا دا الوحیت مرتبے تو رسی اور مجتہے دے اس دا امام دا پیغمبر دا پاسے گڑ دے دا ظلم دے ہر سڑے لخ پلخ پلخ مرتبہ اور کول پکار دے اقول قولی ہذا استغفر